السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زم سات سالار نن زبدان نه يم چیر مونږ د مارکیټ ویزټ وکړو یو دکان او بل دکان بلکې مونږ چې کله هم راځو صلاح الدین بای لرازو دوی سره زمونږ تعلق ډیر زوړ تعلق ته او د هغه وجه اعتماد ده لکه مونږ چې کله هم دلته راغلی نو مونږ ته لپ ټاپ یا نور شی زمونږ په کار وي نو مونږ ته په ښه کوالټی کې او په مناسب ریټ سره همیشه دلته ښه شی ملاويږي نو مونږ د مارکیټ ویزټ نه کوو ځکه زمونږ اعتماد دی او دلته مونږ ته همیشه شیز ښه میلاو شي نو مونږ چې کله هم راځو لپټاپ دپاره صلاح الدین بای دپاره دوی له راځو او دلته نه لپټاپ اخلو نو که چېرې تاسو غواړئ چې تاسو ته په دې ګرانه ګرانۍ کې په مناسب ریټ سره ښه لپټاپ میلاو شي نو لازمی د صلاح الدین بای شاپ آی ډی کمپیوټر ورلډ ته تاسو لازمی ویزټ وکړئ دلته به انشاءالله تاسو ته لپټاپ خو ملاویږي ملاویږي خو لپټاپ سره سره تاسو ته به بهترین سټاف و ډېر خوش اخلاق سټاف و او هغې سره سره یو بهترین مهمان نواز انسان دی صلاح الدین بای نو انشاءالله تاسو ته به په لپټاپ سره سره دا آفرز هم ملاویږي نو لازمی ویزټ وکړئ او لپټاپ سره سره زمونږ دپاره سپیشل آفر د دوی چې مونږ دپاره یو بیگ دوی گفت کو فری